ویره خدا و سی طالبانو خو خپل امتحان ورکړی ده او ډیر خلک یې ووژل، ژورنالیستان یې ووژل، کسانو سی په امنیتي بخشو کې کار کړی و. او موږ ته هم دا ویره پیدا شوه چې موږ د امنیتي خلکو سره د امریکایانو سره کار کړی ده، دغه باعث شو چې موږ ځان سره ویره پیدا کړه او باید وطن پرېږدو. نو دغه سبب و چې موږ عیسوي ته پای وکړه. فامیل سره چې زه خبرې کوم، زه په دې یېرېږم چې زه خو دلته امریکې ته راغلم، نو ما به داسې خلک به طالبانو ته زما شکایت وکړي چې دی یو غړی امریکې ته تللی، او زه په دې تشویش کې یم چې ما کورنۍ ته طالبان ضرر ونه رسوي او دوی ته د ژوند په خطر کې ده. نو دغه غټه تشویش ته لما سره آینده ته به ګورو، خو آینده به انشاءالله ښه آینده ولرو. خو د دې جي هر څه په قانون باندې برابر دی، خو موږ به د دې جي قانون سره ځان برابرو او خپله زندګي به مخته بیایو.